خوشحال ده خا خبرې بلور او د کاسه عزیز خان مې باندې راغله ما او وروره بس نو کار روزګار نسته او بس کلار دوله سایل لرم ما پدل د خدای ده او خپل عملیات کړی ده او کلار دا یو کال کې په کور ناست ما او نو مخکې خون کار نه وو او سم کارونه نسته نو بس الله تم صبر کړی ده د جمعیت خادم ما او مشکلات دا ده نو بس نو کارونه نسته نو بس الله باندې ځان سپارلی سه نو بس الله همدغه دا کومکونه دي بس روان دي بس الله له خوا نه پوه سي بس موږ سره نو الله په غټ کومک دغه کومک دم د الله له خوا نه پوه سي بس الله دې خلکو ته اجر ورکړي الله دې همت ورته ورکړي چې نور هم کومک ورسره وشي او نور هم د خلکو سره کومک ډېر زوبل دي دا خلک ډېر زبلیدلي دي نو الله دې رحم وکړي نو بس دغه مال چې الله ورکړی ده او دغه مال چې داسې غریبو خلکو سره امداد وشي او کومک وشي نو دا به الله هم خوشحاله وي او بندگان به هم ډېر خوشحاله وي او په داسې دې خلکو سره نور کار نشته روزګار نشته څوک یو جي کې پراته دي خپل کورو کې پراته دي نو چې وځي د باندې نو مزدوري نشته نو ډېر سخت دی بس په دې خلکو راغلي دي نو الله دې ورسره دې خلکو سره ډېر خدای امداد وشي او بس الله دوی سره خلکو سره د خدای ښه وکړي پوسې دغه دی یو پاو یا که نیم پاوې که لس پاوې مثال غله ورته راځي خدای ورسره کومک کېږي نو دوی سره د الله پاک ډېر ښه وکړي پوسې.